أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم ندیم الله کوچینګ اکیډمي د طرفه خپل ویور سره یو ځل بیا هر کله د یو نوي کورس سره د یو نوي ویډیو سره مونږ باندې ډیسکس کوو چې انګلیش څه ته ویل کیږي. انګلیش مونږ وایو بیسیکلی دا یو انټرنیشنل لینګویج دی، داسې لینګویج دی چې دا بین الاقوامي سطح باندې ویل کیږي، د یو بل سره خبرې اترې کیږي، د یو بل په جنجالو پکې کیږي. ٹھیک شو. سیکنډ خبره زموږ سره راځي لینګویج. نو لینګویج چې کوم دی، لینګویج زبان دا زموږ سورس اف کمیونیکیشن دی، مطلب د یو بل سره د خبرو اترو لپاره زموږ سره یو ښه ذریعه ده. ٹھیک شو. تھرڈ نمبر خبره زموږ سره راځي ګرامر. ګرامر ویل کېږي دوه ډیفینیشن، یو ویل کېږي د سیستم اف پوټینګ ورډ ان رائټ پلیس، چې مونږه د دې خبرې نه خبر شو چې مونږ به ورډ په صحیح جگہ څنګه لګو، په صحیح پلیس په صحیح ځای باندې باغ مونږ څنګه لګو. او سیکنډ خبره، سیکنډ ډیفینیشن دا چې د سیستم اف رولز اینڈ پیټرن فار اني ریټن لینګویج، هر هغه زبان چې هغه ویل کېږي او یا لیکلی شوي نو د هغې دپاره سپیسیفیک رولز دي، د هغې کوم سټډي چې هغې ته مونږ ګرامر وایو. مونږ چې کوم کورس ارینج کړی دی د هغې کورس نوم دی انګلیش ګرامر کورس. د انګلیش ګرامر کورس چې کوم بیسکس دي هغه زه ستاسو سره ډسکس کوم نن. د انګلیش ګرامر کورس چې مونږ سره بیسک چې کوم دي 5 پیلرز دي چې د هغې په بنیاد دا به مونږ په انګلیش ګرامر کورس کې ډسکس کوو. نمبر 1 چې کوم دی یونټس اف انګلیش ګرامر. یونټس اکایانی د انګلیش ګرامر سیزن او زموږ سوال فرست خبره پکې کوم د لیټرز د حرف ته چې حرف څنګه جوړیږي، به د حرف چې کوم دی په سپیسیفیک اډر باندې رايوځي شي هغې نه ورډز جوړ شي، کله چې ورډز په سپیسیفیک اډر باندې رايوځي شي هغې نه فریزز جوړ شي، او چې کله فریزز په سپیسیفیک اډر کې رايوځي شي کلاس جوړ شي، کله کلاسز په سپیسیفیک اډر کې رايوځي شي سنټنس جوړ شي. د انګلیش ګرامر چې کوم مین کار دی، مین ډسکشن دی په کوم خبره باندې هغه فوکس کوي نو هغه سنټنس ته. هغې نه علاوه بیرته د اول حرفي د حرف چې کله رايوځي شي د هغې نه ورډ، خو د حرف چې کومي حروف موږ په یو خاص ترتیب سره رايوځي کوو نو هغې نه زموږ څه جوړ شي، ورډز جوړ شي، لفظ جوړ شي. او کله چې موږ لفظونه رايوځي کوو نو جمله تی جوړ شي، ځای ته موږ پریز وایو. کله چې جملې په سپیسیفیک اډر سره رايوځي شي د هغې نه کلاس جوړ شي، او کلاس چې کله رايوځي شي د هغې نه سنټنس جوړ شي. دا به انشاءالله فردر په ډیټیل باندې موږ په نیکسټ ویډیوز کې وایو. سیکنډ خبره زموږ سره بیسک فلر اف انګلیش ګرامر چې کوم دی هغه زموږ سره دا پارټ اف سپیچ. نو پارټ اف سپیچ کې به موږ ناون به د هغې ټایپس چې ناون څه ته وایي، د هغې ټایپس پروناون څه ته، پروناون ټایپس، ورب د ورب اف ټایپس موږ به ډسکس کوو. اډجیکټیو د اډجیکټیو ټایپس، اډورب څه ته ویل کېږي، د هغې اقسام، پریپوزیشن څه ته ویل کېږي، کنجنکشن څه ته ویل کېږي، او انټرجنکشن څه ته ویل کېږي. دا ټول به موږ ډسکس کوو فردر په ډیټیل یو د ناون او د ناون ټایپس، د کنجنکشن ټایپ، د انټرجنکشن، دا به ایکسټرا دا موږ ټول په ډیټیل باندې ډسکس کوو په دې انګلیش ګرامر کورس کې. تھرڈ نمبر ټاپکس بیسک د انګلیش ګرامر کورس چې کوم دی تھرڈ ټاپک دی سنټنس. د سنټنس سټرکچر به موږ په دې کې ډسکس کوو. مینیمم ریکوایرمنټس چې کوم دي ایس او پلس وی دی، سبجیکټ او ورب دی، او جنرال ریکوایرمنټس ولا سي دي ایس وی او دی، سبجیکټ ورب او ابجیکټ. سبجیکټ ورب چې کوم دي دا مینیمم ریکوایرمنټس دي د څه لپاره، سنټنس لپاره. د سنټنس ټایپ مزید فردر چې کوم د سنټنس ټایپس دي دا موږ په فردر په ډیټیل سره انشاءالله په نیکسټ ویډیوز کې وایو. فورث نمبر چې کوم دي زموږ سره ټینسز دي. نو ټینسز زموږ سره دوه، یو وایس وي یو نریشن وي. نو وایس وي زموږ سره دوه ټایپس دي، یو ته موږ دوه ټایپس دي، یو ته موږ اکټیو وایس وایو او سیکنډ وان ته موږ پیسیو وایس وایو. د نریشن چې کوم دي، نریشن زموږ سره دوه ټایپس دي، یو ته ډایرکټ سپیچ ویل کېږي، یو ته ان ډایرکټ سپیچ ویل کېږي. دا به موږ انشاءالله ټول په ډیټیل باندې وایو. زموږ سره ټوټل 12 ټینسز دي، د هغه به رقم اکټیو وایس کېږي. اکټیو وایس په ټوټل موږ ډسکس کوو 12 ټینسز. به د اکټیو وایس زموږ سره څه کېږي، پیسیو وایس کېږي یا نه کېږي،
نو دې ډسکشن ان شاء الله موږ په ډیټیل باندې کوو پیډاریک سپیچ ته ویل کېږي ډایرک سپیچ دا موږ وایو پنځمه نمبر خبره چې کومه د لاست ون هغه موږ وایو آرټیکل زموږ صدری دی ا ان د کله به موږ دی وایو کله به د وایو دا به موږ ډسکس کوو دا غي نه علاوه موږ ډیفینټ آرټیکل څه ته ویل کېږي انډیفینټ آرټیکل ډیفینټ آرټیکل کم یو دی او انډیفینټ آرټیکل کم دی دا به موږ ډسکس کوو نو ویډیوز ور سره شیر کړئ د خپل ملګرو سره او چینل سبسکرایب کړئ والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته